बतवाओ लेने किम चीज और बर्फ लेन किम चीज पश पश खाने की डी चीज यो दुआ कर चलो जय खाना बन जरा यो दुआ तेरे तेरे में की خانه پر دې باندې چې دا ولیکه باندې خانه سره دا خانه په چیر دا په چیر دا په چیر په سره رو مخانه کرا تاویی شد دا خانه سره دا ندی خانه سره دا خانه په چیر دا په چیر دا په چیر په دا خانه کرا تاویی شد رو دو سر رو پر چیر پر پنزمی کبسه پر پر چیر